په ما د شمار د سو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی. په ما د شمار د سو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی. ما پسې خاندي چې د قرضو نه سا شیخه پتا چې د تسبو قرض دی. ما پسې خاندي چې د قرضو نه شا شیخه پتا چې د تسبو قرض دی. او پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی. پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی. او چې نورې غواړم نورې هم را کوي په ما د داسې لیوانو قرض دی. تاج ته ډالۍ دی دا شعر. څو شعرونه درته وایم. نوي شعرونه دي خیال صاحب چې مالک چل د یارانې هم راځي خو پرې خودو له بهانې هم راځي. مالک چل د یارانې هم راځي خو پرې خودو له بهانې هم راځي. بیا به زړه پورې ونینی سما په یار کې تیرې زمانې هم راځي. بیا به زړه پورې ونینی سما په یار کې تیرې زمانې هم راځي. او د پیغلتوب آثار اوس هم شته دی لا یې په مخ باندې دانې هم راځي. د پیغلتوب آثار اوس هم شته دی لا یې په مخ باندې دانې هم راځي. زه د چا سترګو ته ځان ورسوم که نه په لار کې میخانې هم راځي. زه د چا سترګو ته ځان ورسوم که نه په لار کې میخانې هم راځي. او ژوند ته مې نه پرېږدي نو نه یې وایم که نه نو ماله ترانې هم راځي. او ما ته به هغه دروغجن ښکاري تاکي کخوي د آینې هم راځي. او مونږ نفرت مینه په خوله نه کوو جهانه مونږ له ایمانې هم راځي. دغه دوه درې شعرونه هلته ملګري ناست دي د هغوی په فرمایش باندې چې تا بیا سترګې سرې کړې د خماره لیونیا سم ځان دې پېویستلی دی د کاره لیونیا. او دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا. دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا. او د چا خوښ یو راضي دي چې د چا نه یو نو زی دي مینتونه چاته مه کوه ریباره لیونیا. د چا خوښ یو راضي دي چې د چا نه یو نو زی دي مینتونه چاته مه کوه ریباره لیونیا. او دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته پخلی بس تلی چپی تلی باقی شماره لیونیا. دا ولی خپل وکړو ته ته حیران ګوته پخلی بس تلی چپی تلی باقی شماره لیونیا. او د امن تحریکونو له د مرګ دارو راوتي قلار شه سر به وخوري طلبګار لیونیا. دغه دوه شعره محفل ته ډالۍ دي چې د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او اوده پاتې شي. د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او اوده پاتې شي. د ټولو وروستو ماته هم روژه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي. د ټولو وروستو ماته هم روژه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي. او ما نه صادر محفل کې زمیرا تا د ډالۍ ستانه صادر محفل کې پاتې شو او زړه دې وخوړ. داسې محفل کې ما نه کله کله زړه پاتې شي. ستانه صادر محفل کې پاتې شو او زړه دې وخوړ. داسې محفل کې ما نه کله کله زړه پاتې شي. ډېره مهرباني شکریہ.